دې کې اوس 2015 نه غل لے هغه ډیر زیات کړی. ډیټا کم دی برادر، ډیټا ډیسټاپ ترا ولا ډیسټاپ ترا ترا رمي نه چدا وې نو مرا سلو ډیټا کم دی دا مس فاین دی ټاپس ول نیکسٹ دے کنه زمون سدی ویل ٹاپس لوڈ کول دی صحیح شو ٹاپس تبر آشی انسٹالیشن وی شو کون سر سر ایل وی ایم لاول ودان نغ کئ صحیح شو وس پدی ایل وی ایم نی سیمپل کاپی کئ او دل دے سکئ پیسٹ د سره کم کنا کوئے ٹاپس تب الاٹ شی سیپ ٹاپس مینجمنٹ صحیح شو دل تا پیسٹ کوئے ایل پلی مرزے کلر وار کوي صحیح دا ایلو ایم نارملی زمون سره صحیح لائٹ ریڈش کلر یا دس از صحیح صحیح دا دلته به وته لیکل ایلو ایم ایلو ایم نو ایلو ایم نارملی گری ول صحیح شو گری ول جی کنه لکه مطلب بولڈر زو دا سی دی صحیح دا ایلو ایم لمو دا نشان ور کو سی اپلای ہوا ہے دی بو رکشی صحیح دا دا ټول دلته سیو کیږي خو شوي نو دلته موږ سې چلو کو دا ټول پرمیشن چې دی یو یو بدی سی راوړو او سې چلو کو پیسټ کو غوې دلته صحیح دا کیرتر کیرتر چې دې له تاسو سره سره لائم سٹون دی صحیح دا نو دا چې کوم سټریګرافي ویل لگا نا هغه اوس تاسو ټول دلته استعمال کیږي صحیح دا چې مین مین لیتا لو چې تاسو کا پتا ہی لائم سٹون نما زیڑ کلر ور کو صحیح دے لائم سٹون نہ کو پی جنے گا کنا لکی لکی کسے دی ہاں لائم سٹون او شیل لے نو منگو کو کسی چلو کو شیل ہوئی گو صحیح دا بیا پسې دی رانیکوټ رانیکوټ کې سین او شیل دی سین او شیل سین دی شیل یا شیلی سین صحیح شو رانی کوٹ عمر شو خدرو نو دا کو بتا کتابوں نے یہ سر پارا میں اسٹڈی گراف یہ پاکستان نہیں دے ویلے صحیح شو اسٹڈی گراف یہ پاکستان کے تاس دا زمین سر دا دا کم بلاک تے دا چا دے دا ڈیٹا دا چا دا دا بلاک کم یو بلاک تے نو اپشا گپچان دے کا دے کنا نو اپشا چی دے دا سا سر پسے کی رازی پا لور انڈس بیسن کے صحیح شو نو د لوور اینڈ اس بیسن چې څومره سټریټیګرافي دا تاسو ته یاد پکا شته ورشه سبا سه سبا سه لوور ګورو کې شیل او سین په شریکه دی خو پیچیس چې دی په کې د سین هغه د موږ سره سری ایز ا ریزروایر دی موږ ول سین لا ور کې ودی چې چلل کنه د کتاب بیچ څومره سیزونه دی هغه تاسو په خپل یاد پکار دی صحیح دا کتابی چې څومره سیزونه دی په خپل یاد ساتي هغه چوس واړه نه یوس دا خو دا بیا ګوري د ایریا سټډی ګرافي کتاب څه وایي پدی سر دغه چې کم مین مقصد دی هغه هم تاسو ته صرف پریکټیکل خو دی تیوری چې دی چې کله پریکټیکل تاسو ته خوږی کې دی مطلب دا تیوری به تاسو لټول درځي صحیح شو د انټر د لوډینګ نه بعد چې کم دی ډیټا چې څنګه لوډ شي نو ستا اولنې سټیپ صحیح سنتټیک سیزموګرام جنریشن
سنتټیک سیګنوګرام څه چل کوي هغه سره ویل کوریلیټ کوي د څه سره د سایمیک سره یا ویل او سایمیک ټای ده سره ډیټا څه به وسیرا شي صحیح ټول دغه چې دی هغه دلته مطلب ټول سیو شي ویلي صحیح شو دینه بعد دې کریټ آپشن ته وسیرا شي او څه چلو کې دا یو سلیکټ کوي صحیح شو چې دې سلیکټ کوي پلیز سلیکټ ویل دا ویل سلیکټ کوي ایڈ دلتا برازی وس پتہ دی ترتیب تا گورے دی ترتیب تے چلاول الویم دے دا اگر ڈیپ تے ور کر لے فارمیشن کا ویلیو چے کم تھکنس نو دا ویلیو صحیح شو دا اے وے فارمیشن ٹاپ ویلیو دا ب ٹوٹل سی چل کوئی دلتا پیو یو کالم کی لکئی الویم مخامخ را گئے دلتا بہت سو لکو 0 0 صحیح شو بیا ایڈ بل پسی سرے 518 دس دے کیرتر کا نا دیج کی طرح شی او کیرتر سلیکٹ کئی صحیح شو او سرے 500 صحیح دا کنا پی ڈی ایف ہوں گا سر 518 صحیح شو بل پسی سرے 664 دا لکی 664 د لکی راشه دا یو کس دلته دغه کوي زه زدا کی اپ اس پر ورزم وی ورغاله دی زی دا ختم دا صحیح دی 1 2 3 4 5 6 7 نن دی اوس دی کی وره خوش دی کی وره یعنی کوڈ کو صرف خدرو دے فور ون سکس زیرو سکس فور ون زیرو سکس سیم بار પ્રોજેક્ટ કમ્પ્લીટ છું અલગ કમ્પ્લીટ છું.